او داغي په کوڅو کې داغي په لارو کې داغي په بازارونو کې پوج ګرځي او هغه دا مدرب کې سکول ته بچی نه شي تعلیمي ادارې بند دي مدرسې بند دي دکانونه بند دي داغي ټریک روزګار څه بند دي اکنامیک دي هغه بالکل تباه شو موږ انټرنیشنل بینک ته ریکویسټ کوو چې مهرباني وکړي په حیثیت انسانیت دا سوچ وکړي چې د مسلمانانو د دې حق شته دی پورې دنیا کې اوسېدو نو مهرباني وکړي دې خپل حق ورکړی شي او دوی باندې راکړ په پور روښانه کړی شي بالکل جی دا یینن په کینو باندې ستاسو د حکم چې خبرې وي دا ان شاء الله شیکی کې په نیوز باندې مکمل دا چلیږي به ته جات چې کم دی را پتا سو مطلب نور غنټه د څو چلوي کنه دا سره ان شاء الله جی سبا له موږ دا پروګرام کې خري سبا زمنګ نه پاره تا دیر ډیز دا موږ مکمل یو ریلی مو په سو باخره یو غټ جلسه بکو یو اجتماع بکو چې بار کې به ان شاء الله یو څه زمو کم دی او راځي او پرې ټاپک باندې خبرې کې مختلف تقریرونه بکې مختلف مکالمه بکې او مختلف سپیس مقابله بکې چې زمو دی رور دا چې دا زمو د مسلمانانو اکثریت دی او دې ته ولې دې سره ځلو دی کې دې له دې چې دې شيری دې چې انسان د خپل حق ولې نه ملويږي سو وجه کې دې شي ولې ته مسلمانان پاکستان کې دی په نور ملکونو کې دی هغه ته باقاعده خپل رئیس خپل حقوق شهري حقوق پیسې ته انساني حقوق هغه ته ملاويږي او پر انډیا یو غټ ځان یو غټ جمهوریت حساب وي هغه ته خپل شهري ته خپل حقوق نشي ورکول دا ولې ناکامي بره څه چل دی کشمیر خو هر رنګا قرباني ورکوي هر رنګ هغه لپاره ټریډونه تجارت کې دا انډیا پورا لاس دی راځي مرګری عبید میر یوسف زه د این این پسکری متاس کده شه بلا ما جوان روتی دي د کوم یجهتی چې کم دی خپل ولول خپل جذب پیش کیا مونږه دړي دودر مشمن نو کې تاسو کوچ یار د دې بار کې تاسو روته سو خپل هغه کم دی پیش کوي نو السلام علیکم سر جی څنګه خیر دی زه خبر شو ما د یو کس سمې سو کوچ داشنا سو روتی په دې ورځ به تاسو کوم تاسو وای یو جی مونږه دیو کې خوند دا او کوچ مونږه کشمیران د موږ رونه مسلمانان دي او موږ د دې په کښته کې نن راو دي په ورونو موږ دغه یو ریلی یو واس کړل دي داغي باغ کې هل داغي باندې ډېر زیاتې نه جی تقریبا 2-300 ډېر تقریبا دا څه وشو چې هغه ته په کورونو کې باندې کړ پیلا مشمول د دوانو ضرورت دی خوراک ضرورت دی مشمول د دوانو نه سره ملکی کې جی او اوسه پر جی باغی باندې کړ پیلا منګ انټرنیشنل برادر دا چې پورن جی دا کړ په شته کړی به شي انسان د تر هیومن رائټ خلاف ورزي کیږي او مهرباني وکړه دا څنګه نور دنیا کې د نور خلکو کم هیومن رائټس دي دا تر هیومن رائټس دي دا تر کشمیر مسلمانانو ته مرګ نشي او دی باندې راځل عمر نشي او دا غیب کوڅو کې دا غیب لارو کې دا غیب بازارونو کې پوج ګرځي او هغه دا مدرب کې سکول ته بچی نه شي تعلیمي ادارې بند دي مدرسې بند دي
دکان نہ بند دی اگے ٹریک روزگار سے بند اکنامک دی اگے بالکل تباہ شو ہمنگ انٹرنیشنل بینک دا ریکویسٹ تو سے مہربانی ہو کے ایسے تے انسانیت دا سوچ ہو کے چے دی مسلمانان ہو دی حق سنے پر دنیا کی روشے دو میں مہربانی ہو کے دی خپل حق پر کلی شی اور دین والے نہ کر پی پور روشے تک لشی بالکل جی دا یہ نن پ کنا میں اساس دا حکم چ خبر ہوئی دا انشاءاللہ شیکی کے پ نیوز بہ مکمل دا چلی گی احتجاج چی کم دیرا بتا سو مطلب نور گھنٹہ دس سو چلے گا دا سر انشاءاللہ جی سوال ہم نمون دا پروگرام کی خیری سبا زمنگ نہ پارا تا دیر دیس دا مکمل یو ریلی مو بس با خیر یو کٹ جلسہ بکو یو اجتماع بکو کہ بھائی کے بھائی انشاءاللہ یوشتر جی زمنگ کم دی آبر آزی اور پری ٹاپک مانے بخبر ہے کہ مختلف تقریب بکی مختلف مکالمے بکی اور مختلف سپیس مقابلے بکی چی زمنگ دیرور دا چی دا زمنگ دا مسلمانان و اکشریت دے دیتا والی دی سر ظلم کی گی دیتا بیسی تی شیری بیسی تی انسان تا اخبر حق بلی نمیلوی گی سو اجا کی ریشی والی تا مسلمانان پاکستان کیم دی پا نور ملکنوں کی دی آگی تا با قید اخبر رئیس اخبر حقوق شیری حقوق بیسی تی انسانی حقوق آگی تا ملوی گی او پا انڈیا یو غٹ ملزان یو غٹ جمہوریت ایسا بھائی آگی تا خپل شیری تا خپل حقوق کچھ اور کولے دا والی ناکامی بھرے سچ چل لے کشمیریان خو ہر رنگا قربانی اور گئی ہر رنگ راغیر پر ٹریڈ نہ تجارت کی نہ انڈیا پورا لاس دے رہا جی بالکل جس طرح سے مال والا تھا اس کا جذبہ ہوتا ماشومان روتی دی ساس کا ٹولے خبر جی کم دی پی این ایم نیوز بچلی Yeah.